ستړي مشه دا پروګرام واشنگتن ټو خبر دی د واشنگتن ډي سي څخه حاضر رحمان بنرم. تیر اونۍ د امریکا د دفاع وزارت پینټاګان ویلی وو پاکستان ته 300 ملیون ډالر پوځي امداد ختم کړي دي. پینټاګان وای پاکستان په خپل خوره د ترهګرو ډلو پر ضد کوټلي ګامونه نه دی پورته کړي. د پینټاګان وایي لیفټنټ جنرال کون فاکنر ویلی وو دوی پته مو چې پاکستان بعد د ټرمپ د جنوبي ایشیا د تګلارې په برخه کې مرسته وکړي خو یې ناکام شو ځکه ور باندې ځندولې مرسته ختم کړه. د دې مرستو د ورکړې آخري فیصله به کانګرس کوي. خو د پاکستان خارجه چارو وزیر شاه محمود قریشي ویلي دي امریکا پاکستان ته ورکړې کېدونکې پوځي امداد نه دی ځندولې بلکې دا هغه پیسې دي چې پاکستان د ترهګرې په ضد په جنگ کې مصرف کړي دي او امریکا تپاتې دي. د هغه له قریشي په خیال یہ ایڈ نہ تھی نہ ہے نہ یہ اسسٹنس تھی نہ یہ ایڈ تھی در حقیقت یہ ہمارا دا د مرستو زندول ندی دا مرستي نوی دا زمون پیسې وی چې مونږ د سیمې د امنیت ټینګول لپاره مصرف کړي امریکا به دغه پیسې مونږ ته بیرته راکوي. د واشنگتن او اسلام آباد ترمنځ دا تازه لنجه په داسې وخت کې کیږي د امریکا د خارجه چارو سکتر مایک پمپیو او د امریکا د ګډو ځواکونو مشر جنرال جوزف ډمپرټ پاکستان ته سفر کوي. او په دې موضوع باندې باس کوو ما سره په سټوډیو کې ملګری کیږي سلنکاران پیر زبر شاه صاحب او ایوب خاوري صاحب سړي مشه د دې علاوه زبزن پاکستان کې خپل بل مل ماته چې په اسکایپ به ما سره ملګری کیږي مشتاق صبزی صاحب. مشتاق صبزی صاحب تاسو هم سړي مشه وایم پیر صاحب اول نه تاسو تاسو کومه امریکا وای چې مونږ پیسې نه ورکوو د دې مطلب څه دی دا سی ولې وکړل یعنی د دې نه به حاصل څه شي مکه هم دا څه شي دی پاکستان مجبور کړی شوی دی چې امریکا څه کول غواړي هغه ته نو پاک امریکا خو په دې پیسو باندې یو فشار مزید فشار اچولو کوشش دی حاصل و امانت خیال چې سوکړي په دې پیسو باندې خدا دې چې اشاره ورکول دي پاکستان ته چې موږ سیریسو او دا چې کوم مخکې موږ تاسو ته پیسې درکولې هغه وختونه لاړل چې تاسو موږ ته رسیدونه ولېګل موږ اونې قتل او پیسې موږ درکړې اوس دا پیسې جنرال کوم جنرال میټس سرټیفیکیشن ورنکو او دې پیسو کې شرط دا چې پاکستان ته به الله ملاوي کې دې تر هر درو خلاف اکشن واخلی سپیشلی حقانی شبکې خلاف دی اکشن واخلی نو صدر چکل جنرال میټس دې ته ساينونه کو سرټیفیکیټ ورنکو مطلب دا دی چې کانګرس دا پیسې نشي ورکولې دا یو ریکوایرمنټ وو د نمخ کې هم پاکستان مرسته نه دا کړې خو سیاسي حالات دې دوړ ملکونه خو امریکا به دا تم لرله چې پاکستان کې دې خپل تګلارې بدله کې موږ مرسته وکي اوس امریکا په دې پوه شوې ده چې پاکستان مرسته نه کوي او امریکا په هر حالت کې دې پاکستان مرسته غواړي ولې چې امریکا غواړي چې افغانستان کې دا جنگ ختم شي او نه بلکې ختم شي بلکې امریکا دا جنگ اومګټي او د پاکستان د مرستې نه بغیر دا شي نه کیږي نو دا پیسې بندول دا که پیسې وي چې کوم پاکستان والته عملیات وکړ رښتیا بو دروغ بو او وي برسې دونه دلته ولېګل دوی به پټې سترګې به پټې کړې او دستخط به وکړو پیسې به ولېګل اوس امریکا دې ته نه ده تیار چې مزید دا شي وساتي. افغانستان د پاکستان لخوا چې کوم پیسې پاکستان ته ورکول کې دي او دلته نه بندي دوی لانو شو دا هر کله کړي دي او دوی هم ویل دي چې د سربا په پاکستان فشار سي واشي افغانستان ولې داسي کوي افغانستان ولې داسي غواړي چې پاکستان له فشار سي واشي زه فکر کوم د افغانستان خو د یو وخت نه ده د فشار د چولو د افغانستان او چې هر کله په دغه لور باندې کوم ګام اخیستل کیږي افغانستان هر کله کوي چې ډیر آیات درست آیات خو لیک ده خو بیا هم ښه کار ده چې څومره په یو هیلمندی افغانستان ته ښکاري چې کېدای شي لدې لارې د راولپنډۍ د جی ایچ کیو خپلې پریکړې بدلې کی یا د افغانستان کې د سول د ټینګېدو په لور باندې یو ځل بیا د خپل ځان سره فکر وکړي چې زه چې په کومه لار روان یم هغه نتیجه نه ورکوي. نو جمهور رئیس غنی په څورزی وړاندې وویل چې موږ وژل کیږو خو ورکیږو نه او دا هیواد ډېر پخوانی ده نو خو په عین حال کې هم په پاکستان باندې د پرشر دا چولو هم جګړې وضعیت ډېر په ډېرو ځایونو کې اوس تر پخوا جګړې دي خو افغانستان هغه کنسیسټنټ اپروچ یې ساتلی ده د واشنگټن او کابل دواړو چې د کله نه چې د جنوب آسیا دپاره د ټرمپ پریکړه یا هغه ستراتیژي لانسوي ده
تر نن پوری یو کنسیسټنسي زوینه دی باندې بزته پوس کوم دا خبرونه سب چې د دې نتیجې سکی د شی افغانستان او د امریکای هم خپل ذمہاري سره جوړیږي پاکستان درځه خصوصا مول سکایپ ملمت زما سره په خبر کې مشتاق زو سره ملګری مشتاق سره یو ور بیا ډیره مهرباني او دا ته وای ول سکال وجود پاکستان او د امریکای په ملګرتیا کې بلا لاندای باندې وشوي خیبت دی وشوي خو اخر کې دا سې درګي چې پاکستان د بدنامۍ رسوایي هغه ټکي چې د پاکستان طرف ته لیکل کیږي یا ویل کیږي سمجه چې پاکستان په تمام لوبه کې بدنامۍ کې اخر کار ازما نه خل چې تاسو ګورئ نو دا جنگ شروع شو نو پاکستان د تګړې لوي کنفیوژن او ان اول کې چې د پاکستان کې ملټي ډیکټیټر جوړ جوړ نو خراب اغه دا خلو چې د پاکستان جنگ دی بیا روس چې کله هغه خپل د انرژي نو هغه د خپل باندې وی چې موږ ډبل گیم کو او موږ هغه زموږ ضرورت په تاسو کې روس ټول ګورنه بیا د پاکستان مجبورې وي نه پاکستان ټول کې وایلا کې پاکستان د لاته تلې وي الته کې د پاکستان د حکومت سټیټ ټریټ بالکل نو بیا د پاکستان فوج په خپل مجبور شو چې هغه لاله او خپل ملک کې ټول تاریخ سره د خپل پټه بیا وچې کمالات او امریکا سره ما په خپل باندې پاکستان سره واړې نو هغه ماته ممکن نه د مشاک سب سره په لیکه کې څه مشکل دی موږ بغته بیا راځو پیر صاحب مایفم په پاکستان ته لاړ او پاکستان باندې خود فشار د پاره خلک وچ دا کار کړي دي چې فشار بواچی خدا راته وې د تعلقاتو د حقیقتو امکان شته د وړو ملکونو کنه تعلقات نور خرابیدون کې دي تعلقات خو دې صدر ترامپ ورته دا ویلی خو خپل چې کله کوم ټویټ کړي او کوم بیا تګلارې اعلان کړه تیر کال هغه کې د ښکار خبرو وکړه پاکستان ته ویل فرض کړه تاسو موږ سره مرسته وکړي تاسو ته ډېره ګټه وي او کوم مرسته مون نه کړو تاوان به هم زیاتی اوس مایک پمپیو تک الته او ورسره جنرال ډنفډم روان دي هغه یو پیغام دی ا پیغام دا دی چې تاسو موږ سره په افغانستان په جنگ ختمې دوکې او افغانستان جنگ ګټلو کې موږ سره مرسته وکړي او تشدد چې کومه تل زیات شوی دی هغه کوم څه دی باندې په کولی پاکستان اهم دی دا امریکای لپاره په افغانستان کې او دا ورته هم چې ته بد دومه خزي کوي بیا ورته هم چې ته موږ سره مرسته وکولې دې کې دوه خبرې دي یو خدای دی چې پاکستان امریکا افغانستان ناتو دا ټول دا وایي چې کله پورې په پاکستان کې دنه تر هرګرو ته ظالم موجود وي دوی لاجونه کیږي دوی ته پیسې ملاويږي دوی ته ټریننګ ملاويږي نو افغانستان کې جنگ مونږ شو ګټلې او دا ټول نغټ چیلنج کوم دی د پاکستان کې سیف هیون دي دا جن نیکلسن ابل ورځ دلته خبريانو دا خبر وکړه چې پاکستان کې طالبان کلی عام ګرځي الته دوی لاجنه کیږي او موږ ته اندېښنې دي او باید پاکستان فشار واچل کیږي یو خبره دوم دا دی چې پاکستان اوس هم مهمه دی امریکای پر دا جنگ کولو لپاره اوس هم پاکستان چکم لاری دی لاجستیک چکم دا غدی سپلای لائنز دی دا استعمالیږي ایئر سپیس ملاویږي سنه سمرسته کوي ورسره په انټیلیجنس کې پاکستان مکمل نشي ختم پاکستان په خپل مهم یو ملک دی دا پاک امریکای په مفاد کې نه دی چې پاکستان غیر مستحکم کې دومره زیات بندیزونه په لګي یا امداد په مکمل ډول نو پاکستان سره دوی چل کوي پاکستان سره داسې پالیسی چلوي چې فشار پر راشي او پاکستان څه کوي په جواب کې پاکستان په جواب کې زر اعظم جی او بخا ما زه دغه ته مشتاق صاحب زما غوړې تاسو مشتاق صاحب یو خو پیر صاحب وویل چې پاکستان اهم دی پر جګړه کې او دغه کردار مکمل توګه ختمې دي نشي د امکان نشته دی پاکستان اوس د امریکای نه د دې ویش لیست یا د خواهشاتو چې کانفرنس ته د امریکای د دې په جواب کې سفیرست لري نه به حکومت راغی خارجه چارو وزیر در روان دي جنرالان در روان دي د پاکستان سفیرست لري ورجی لاس ته پد راځي مخکې به راخان کله حکومت کې نو ای بمداوي چیرې تاسو امریکای ته کارو کې تاسو د جنگ نه بهر شي دا جنگ زمونږ نه دی اوس یو په خپل حکومت کې دی د پاکستان وزیر اعظم دی او دا دی اپ تک دا درې ملاقاتونه شو د عمران خان او د پاکستان د آرمی چیف جنرال کمال جاوید باجوا د مطلب دا چې فشار شته او ټول نه غټ فشار دا چې پاکستان ته کم پولیشن سپورټ فند ملاويږي 300 میلیون ډالر هغه امریکای سٹاپ کړی دی ټایم وی دا اټینشن شته بل تاسو ورنه په خپل باندې پاکستان وزیر خارجه محمود قریشی شر محمود قریشی وایي چې مونږ د دې جوګنیو چې مونږ د سپر پاور سره دغری وو او دا یقینا دا او بل پاکستان نشي د ټول دنیا ټول ملکونو دی راغی د دې جوګن شي کېږي هغه د ملکونو سره د اړیکات خراب کړي خاص کر پاکستان چې دا غو زیات دا چې د دغری حساب چې د پارلمنت باندې او دا غو پارلمنت کې بیا زیات اړ راځي مرکینه
زما دا خیال دی چې دوی کوشش کوي چې په ټینګو روان دي چې دوی د خبرو له یو دار ورکی او دا کوم ټنشن دغه ته شي خو ځکه سونه خبرې منظمه په خلک باندې پاکستان په اوس کې اوس هغه نشته تاسو وګورئ یو څوک له مخکې چې کوم ډیماند ته امریکا چې پاکستان د خپل قبایل له کوم کې د حقایق نتورک په ضد باندې کاروي خاص په شمالي وزستان کې تاسو وګورئ د دې کې ځواب خلک باندې د 7 چکم ټرایبل ریجن دی څو قبایل کې د یو ځای داسې نشته چې انت کې نو د پاکستان د حکومت یا د سټیټ ریټشتا یګنه انت کې منظم ملټر ګروپس کار کوي یګنه دا غزل پاکستان باندې ته په خپل شمال باندې په افغانستان باندې عملی کوي اوس هغه شي نشته بل دا بار شو پاکستان شروع کړی اوس چې کوم غټ ډیماند دی په دې کې ټول څه خبره ما هغه دا د امریکا غواړي افغانستان غواړي چې پاکستان د افغان طالبان مجبور کړي چې هغه راشي دا غي سره کینی او هغه ټرمز اند کنډیشن باندې کوم چې امریکا غواړي کوم چې افغانستان غواړي دا غي سره خبرې کوي اوس تاسو په دې چې افغان طالبان ډېر زیات سترایل دي ډېر کلیور دي هغه دا چې مخ کې دا غي سره شوې دي کوم وايي دوی شوې دي بیا هغه غلطي شوې دي هغه نه غي ډېر تکړې دي دا سوسو ورنه هغه په یو زبان نه خلک ناست نه دي قطر کې هغه نهستي ملیشیا کې هغه نهستي په یو ای کې هغه نهستي پاکستان کې هغه نهستي ایران کې هغه نهستي ها په سنټرال ایشیا کې هغه نهستي دا هیڅ تاریخ په خلک واره کړل زما په خیال باندې اوس په امریکا یا افغانستان افغان طالبان د لکین او غد یو عام ملکین ګروپ په کومه باندې لکې دا چې دا و درې اهم ملتونه ملتونه شو په قطر کې په یو ای کې دا سلسله روانه ده دا سلسله روانه خو پاکستان دا پته ده چې امریکا ورته سنسیر ده سیریس ته ځکه چې په دې اخر میټینګ کې د امریکای ډېر لوی خلک راغلي شامل شو مشاک صاحب وخره سره کمی کې زه د مخاوي خاورین سره نو تاسو کوم ایوب خاورین صاحب پاکستان کې اکثرا دا سوال ډېر زیات کیږي پاکستان کې سیاسي مشران هم کوي او اپوزيشن جنرالان هم اوردل شي ودي او په کتابونو کې لیکل کېږي اخبارواله هم وایي چې هر وخت پاکستان نه واړي چې نور څوک را پاسه ډومور افغانان په خپل سکی امریکا په خپل سکی تاسو هم څوک ولس کاله مو شو په افغانستان کې جګړه روانه ده هیڅ ملاسره نه ول ټول ذمہاری د پاکستان ده نو څه وجه خو به یې د پاکستان نه د ولس کاله ول د پښتنه کیږي طالبانو باندې وسم د پاکستان د ملټری اغه نفوذ یا انفلوئنس بالکل شته ګوري د هر یو د انسرجنسی یا د سیده چریکی جګړو د مبارزه لپاره دوه شیان ضروری یو ایدئولوژي او یو سانکچوري دا حتمی ده نور کاغه منظور پښتونم کدا رقم کوم مبارزه کوي نو هی نیډز بوت د لپاره هم پکاري سی او اول سانکچوري پیدا کی نو طالبان هم سانکچوري پاکستان ده هغه خو چې د هر خوانه به راتاو شي هغه بیرته راځي ایر سټاپ سین کویټا اور ایر سټاپ سین پشاور مشتاق صاحب چول افغانستان کې طالبان موجود دي دور دنیا کې مزه په ځایناستي نه په افغانستان کې د ډېر خو انکار نهسته په افغانستان کې طالبان خو امر لیدرشپ یې وسم له کوټې ناراضي لیدرشپ یې الته ناراضي عام طالبان افغانان خو هغه غني وایي چې موږ تاسو وژنوم نه تاسو راځي خورنو کې مو سیدل شي درې ورځې راغلل اور باندې وسو په خار کې مو سیدل ولس وشر غني د او بل د کنډیشنز خبره دا نه د امریکای هم دا لومړی ځل دا وی نو کنډیشنز او کابل مو یې هیڅ کنډیشنز نشته خو موږ فیسیلیټیټم کو پارټیسیپیټم کو او په دې مخه کېدلی شو چې په افغانستان کې به فیوچر رول د نېټو یا د امریکای څوی په دې دی موایو را سره خبرې وکړي اوبس دې کم وخت پاتې کیږي یو مختصر ته پوز د پرسم نن کوم خو مشتاق صاحب تاسو نه تاسو دا په پاکستان کې څنګه خاورین سه بوم ویل نور نړیوال مطبوعات هم وای په کوټه کې ناشتي مشران په پیښور کې ناشتي خلک وایي په پندې کې ناشتي واقعي دا څه ده تاسو هم ته تللی دي دا څه ده زما د خپل تاسو ګورې پاکستان پوسټ هم ډیر زیات افغان مهاجرین دي او غي په هر ګلګښتا په خارکښتا نو زه دې د خبرونه بالکل انکار نشم کولای چې ګنه په دغه افغان ریپیوز کې به افغان طالبان هم نه یو یو کله افغان پښتو یا کله ګری پټ کیږي نو کېدې شي چې کوم خلک کاروبارونه کې دا به وي او تاسو ګورئ نو دې ټیم کې زکه سونه از جنرالست نو زه څنګه ګورم څو نه پالو کومه نو په خپل باندې ما په خپل باندې پاکستان د لاس نو اوس ګیم اوته دی پاکستان خو یاداري سکیورټي ادارې وست د دې کابل نه دي چې هغه طالبان دومره مجبور کړي چې د دې خبرې ومني او دا ځکه زمونږ چې دا څه واقعیت شي ودی چې کله د پاکستاني څومره اپیشل او افغان طالبان باندې خبر نه منلي د تبې کورنۍ وي الګ گرفتار کړو ابه بند کړو او مجبور بیا ورال د خبرې منلي اوس هغه زیاتره خلک وته لړل قطر تلړل یو ای تلړل ترکی تلړل ملیشیا تلړل زیات تاسو ګورئ افغانستان کې
او دا څومره ریسنت هرته کوم څومره واقعیا د افغانستان کې انت څنګه ریکن دوس په پاکستان نو څومره لري دي اته واقعیا کې او سټیټ او الزام لګی پاکستان باندې چې د میټر سره پاکستان نه لیک په کار چې افغان میډیا افغان چې کوم خلک دي عوام دي چې غي هم د خپل حکومت ته ادارې اکاونټیبل کی مشتاق صاحب موضوع بل طرف ته ځي زموږ وخت ډېر کم پاتې کیږي زه به هم چې پیر صاحب نه تاسو کوم زبر غونډم دلته پیر صاحب پاکستان په خپل خبرو کې وړاندې مول چې پاکستان اهمیت اوس هم امریکایانو ته معلوم دی چې شته دی مکمل توګه اوس ختمول نه شي خو دا چې پنګ دي د دې بیا هم امکان شته چې کانګرس او پینټاګان د چنو ورکوي ځکه چې پاکستان پیسو نه بغیر خوکار نشي کولای څنګه تاسو ول پخا به پیسې غسته نه ایمانه د خیال چې دا کولیشن سره فوټ فند خو بیا نه ورکي دا خو امریکا پوه شو چې دا فند مونږ اس ورکو د فند سره ګټ نه وکړه دین علاوه امداد به نور هم مشروط ته امداد چې څومره هم دی ورکي هغه په دې ورکوي چې افغانستان کې دوی سره مرسته وکړي او که افغانستان کې مرسته نه وکړي نو ایمانه د خیال چې دوی ته مزید امداد ورکي بلکې مزید په دوی باندې بندیزونه لګي امریکا به خپل اثر نور زینو کم استعمالوي چې هغه زینو کې سرته پاکستان ته دوی فشار پیچولې شي ما څنګه وځ ډیر فشار پر دین پیچولې چې نه غواړي چې پاکستان غیر مستقیم شي خدای یو شیخ کنفرم دی چې امریکا دا جنگ ختمول غواړي ګټل غواړي او پاکستان ته بدا وایي چې مرسته وکړي نو کوي نو بیا به ایز ا انمی ټریټ کوي د دښمن په توګه به پورته کوي خو خاورو سپ ډیر کم وخت دی دی فند او پیسو په اړه دبر درته وایم چې دا خو په خاله ټرمپ ویلو چې د دې پریکړه دی میټس وکي پینټاګان او هغه دا پریکړه وکړه د 300 میلیون ډالر خدا خو نه ورکړي کولیشن سپورت فند ختم خو هغه ویل دي چې کانګرس په فیصله کوي کانګرس په دا ریسرټیفایډ کوي لوی او کانګرس مې نام جوړ کړی تر دې لوی کنسرن د پاکستان لپاره د آی ایم ایف دا چې په آی ایم ایف کې هم دا یو سیګنل ده د واشنگټن لخوا په آی ایم ایف کې تر ټولو لوی ووټ د واشنگټن ده دا نه ورکه نو غوم نه ورکه بل زه لو په دې موضوع خبره کوم ډېره مهرباني پر سیم بیرم خبرې سیم ډېره مهرباني مشتاق صاحب سیم تاسو هم چې ما سره ملګری شوی وای شکریا اوس کور چې په دې موضوع په سوشل میډیا سره روان دي دا به زمونږ همکار محمد عالمگیر سیم ته وړاندې کوي جی عالمگیر سیم بندری صاحب د پاکستان د پاره د امریکا فوزی امداد د ختمولو په اعلان په سوشل میډیا تود بحث روان دی د سترو سیاستمدارو پوهانو او لیکوالانو پرته عادي ولس هم دیتا خبرګون خودلې لیکوال او خبریاله کمیلیا انتخابي فرد په خپل ټوئیټر لیکي د پاکستان نوی وزیر اعظم طالبانو سره د خواخوږی وګو تاریخ لري او درېز لري چې امریکا په افغانستان قابض ده امریکا پاکستان سره د پیسو ستر امداد کړی دی او د دې کې 1.5 میلیونه کمیدل بویا چې د پاکستان رویه بدل کړي خدا ممکنه ده چې پاکستان باندې نورې پابندې هم لګي خبریاله او لیکواله ګل بخاری د ډان رسپانې د انور اقبال یو خبر کې د امریکا ایشیا او آرام سمندر په غاړه آباد هیوادونو امنیت لپاره نائب سیکرټری رندل شریور په اړه لیکي خاغل شریور یو شمیر نکتې په ګوته کړي یو دا چې امریکا با د افغان جګړې اختتام پورې د پاکستان فوزی امداد نه بحالوي دویم امریکا نور بندیزونه هم په پاکستان لګولې شي او دریم دا چې امریکا د چین او پاکستان مخ په زیاتیدونکو اقتصادي اړیکو باندې اندېښنې لري پاکستانی سېنټر شری رحمان په خپل ټوئیټر لیکي امریکا پاکستان سره خپل نوې تګلارې واضح کړې او دا اوس هم افغانستان پورې تړلې ده ولس کاله د هر جنگ لپاره ډیر وی او پاکستان باندې د دې ختمون لپاره نیوکه زاینه نسی پاکستان دا وګ جنگ نه دی شروع کړي او نه یې ختمول شي دا کار به واشنگټن کابل او نور قوتونه د زړه په زور کوي د ټوئیټر یو صارف اوزر خالد په خپل ټوئیټر لیکي 300 میلیونه د ائتلافي کومک څخه لری کولو سره امریکا په پاکستان خپل ټول اثر د لاس ورکړي په اسلام آباد د فشار ساتلو پالیسی با کارونه کړي لکه د غیر قانونه پیسو انتقال او د ترهګرو مالی پانګو مخنیوي ادارې اف اي ټي اف نیوکلیئر سپلایرز ګروپ انټرنیشنل ملټری اډوكيشن اند ټریننګ په مد کې پاکستان د ځان څخه لری کول دا هر سبا پدی کیږي چې امریکا دا هر څه پدې کیږي چې امریکا په افغانستان کې د روسي دزبندې په شان موقع موندله دا او د دېونه د سوشل میډیا مهم بلاګونه
هم دا د نوروز پروگرام واشنگتن ټو خیبر تا خبرونه تاسو په انټرنیټ www.voanews.com باندې کده شه. زه د پروگرام کوربه رحمان بونره او تاسو نوم کوم اجازه خپل خیال ساتئ.